أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرًا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. صدق الله العظيم. ومخ آیاتونو مبارکو کې د حج بیان شروع، د حج احکام مناسک دا ذکر شو. د عرفات او د مزدلفې بیان هم ذکر شو. فضل تعالی پاک فرمایي فإذا قضيتم مناسككم، هر کله چې تاسو هغه د حج مناسک د حج ضروریات چې کوم دي هغه ترسره کوي پوره کوي. نهم ورځ تیره شوه د ذلحجې، اس لسم اور شوا د ذلحجې لسم اور شدا د اختر روز ده. په دې ورځ باندې یو خو چې کوم دی رمی رمی ده، او دویم چې کوم دی نو قرباني ده، او بیا ورپسې چې کوم دی نو طواف زیارت دی چې دا فرض دی. چې کله طواف زیارت وشو نو حج ترسره شو پوره شو. د دې نه وروسته بیا په مینا کې سارېدل دي، او رمی د جمراتو نه د هغې متعلق الله رب العزت دلته حکم ذکر کوي. پخوا زمانه کې د جاهلیت په دور کې چې کله به دوی حج ادا کو د حج نه به فارغ شو، نو بیا به تلل په مینا کې به ډېره وو. دوی به خپلې میلې او همدارنګې خپل منځ کې مشاعرې او د خپلو قومونو د قوم او د قبیلې د خپلو مشرانو د آبا او د اجدادو اکارنامې به ذکر کولې، د فخر په انداز باندې د هغې تذکرې به یې کولې. قسمه قسم مشاعره به شروع وي، جرګې به شروع وي، د دې مجلسونه به. نو الله رب العزت فرمایل چې داسې نه ده پکار، دا جاهلیت والا رسم هغه تاسو ختم کړئ، بلکې په دغه ورځو کې چې کله تاسو باندې الله پاک احسان وکړ، الله فضل وکړ، تاسو د حج د اهم فریضه ادا کړه، نو تاسو لا بیا د الله پاک شکر ادا کول پکار دي، د الله پاک ذکر کول پکار دي، د الله لوی او د الله صفات بیانول پکار دي. په زید دې باندې چې تاسو د خپلو پلارانو ذکر دلته وکړو، د خپلو پلارانو بت
فرمائے فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ بَسْ هَرْ كَلَمْ قَضَيْتُم چِ پُورَ گئی تاسو ادا گئی تاسو مناسککم اغا مناسک دا حج تاسو دا حج مناسک دا حج احکام اغا تاسو طول تر سرکم فَذْكُرُ اللَّهُ لبیا یادوی اللہ پاک ذکر دا اللہ کوئی کا ذکرکم آباءکم پشان دا ذکر ستاسو آباءکم دا پلاران ستاسو فذکر اللہ بیا دا اللہ پاک ذکر کوئی دا اللہ ذکر کوئی اللہ لا یادوی پلوئے سر کا ذکرکم آباءکم پشان دا ذکر ستاسو پشان دا یاد ول ستاسو آباءکم خلو پلارانو لرا او اشد ذکرا او یا زیاد دا ذکر دا خلو پلارانو لرا کا ذکرکم آباءکم لگا سنگا چه دا جاہلیت پا زمانہ کی دی خلقو با دا خلو مشرانو دا خلو پلارانو ذکر کولو دو اللہ پاک فرمائی تاسو دا پارم بحیثیت مسلمان دا ضروری دا چه تاسو دا اللہ پاک ذکر و کئی لگا سنگا چه بری خلقو دا خلو پلارانو ذکر کولو دا خلو پلارانو صفتو دا بے کولو تاسو دا اللہ صفت کوئی او اشد دا ذکر او یاد دا چه تاسو دا غید دی ذکر نا دا غید دی صفتو نا زیاد صفت دا اللہ پاک و کئی زکا چه اللہ رب و عزت خود در دیر صفتو نو لائق دے کنا مالک در دیر صفاتو دے جاغی دا خلو پلارانو کم انداز سرا ذکر کولو صفتو نے کول دا غین زیاد پکار دے چه تاسو دا اللہ پاک صفتو نو ذکر کئی او یا بعد مفسرین فرمائی کوئی دیگی جی کم نینو امر دے دا مومنان تا مسلمانان تا چی اے مومنان تاسو دا اللہ پاک دا سی ذکر ہو گئی لکہ سنگا چی دا خبر پلارا دا ذکر کوئی لکہ سنگا چی پا ماشون والی کی دا ماشون بھی کنا نو دے دا ٹون اول ذکر دا چا شروع کی دا خبر پلار سجائے گئی دا خبر پلار ذکر شروع یا اب یا اب پلا تا آواز کی نو چھو استاس ہوں دا اللہ دربار تر آغدی ہے زوانے تا اور سے دی اور دا اللہ پاک عبادت ہم کو اہم فریضم تر سرکا نو چھو پہ شما لیکن یا ابو یا اب ویل اس کو یا رب ہوا ہی کرو پل رب خیات کی پلو یہ سر نو دا مرشون پہ شما لیکن بند دا اول جی کم دین اسے شے کئی ہم دا خپل پلا تا چل ہوئی ابو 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 بل څه خبر وای نه ورته دا ورته جی او د به یابو دا ته نه وی جی به یابو بس هم دا یو د پلان نو خدي د پلان ذکر کوي یا ابو وی یا امی وی نور اس نو دا الله پاک فرمایي چې څنګه په ابتدا کې په مشروعاله کې استاسو په جواب باندې بل نفس نه راغلو بغیر د مور او د پلان نه او دا مور او پلان به تاسو زیات ولې یادول زګه چې تاسو په هر کار کې خپل ځان د مور یا پلار ته محتاج ګرځولو کنه تاسو نه محتاج ګرځولو چې څه دی خو زما د پلار دی څه ضرورت چې براله پوره کیږي د پلار باندې پوره دی او پلار دا وایي چې کوي نو څه ته ځوان شوی عقل دې پوه شوی دی اوس خو پوهیږي کنه نو په دې وخت کې به ته خپل ځان محتاج ګرځې یو الله ته په دغه وخت کې به د کوم دین او استاد یقین داوی چې زما د تمام حاجات او د ضرورتیات او پوره کول کې هغه صرف یو الله دی یو ذات دی یو الہ دی نو دغه یو الله ته چغې وها نو فرمایي فذکر الله بس یادوی الله پاک ذکر کول بشان د یادول استاد صحابا اکو لارانو لرا لارانو استاد لرا او اشد ذکرا او یا زیاد دا یاد ولو دا پلارانو دا فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرت من خلاق
اوس دلته الله رب العزت د حاجیانو تذکرہ کوي چې دا حاجیان کوم دي کنه حاجیان دا دو قسم دي حاجیان دو قسم دي یو حاجی هغه دی کدی حج کوي دا الله عبادت کوي دا الله بندگی کوي نو دا د څه لپاره کوي دا الله د رضا لپاره کوي واتم الحج والعمرة لله ذکر شو کنه پکار خدای چې تاسو دا حج او عمره د الله لپاره وکړي نو دا ټیک د بعض حاجیان داسې وي چې هغه دا حج کوي نو دا الله لپاره کوي دا الله د رضا کولو په شوق او په جذبه کې وي او بعض حاجیان داسې وي چې هغه د دې حج په موقع باندې د الله رضا یې چې کوم دی نو څه مطلوب نه وي دی که دا حج کوي نو دا د څه لپاره کوي د یو دنیاوي غرض او د لالچ لپاره کوي د دنیاوي اغراضو لپاره کوي که حرمیانو ته ځي او په هغه ځای کې دی عاجزي کوي او دعاګانې کوي نو هغه هم د څه شي لپاره کوي هغه دعاګانې دنیاوي دعاګانې کوي چېرته د الله نه آخرت ونه غوښتم بعضې حاجیان داسې د بیت الله غلاف دی ولې وی هلته دعاګانې کوي جړه کوي عاجزي کوي خو څه غواړي خو یا الله ډېر قرضدار یې به قرضونه مې خلاص کړي یا الله کاروبار مې ښه کړي یا الله دنیاوي ترقي راته راکړي یا الله زوی مې نوکر کړي او یا الله دا چل وکړو دا وکړو دا وکړو نو دا ټول غرض چې کوم دی نو څه شی وي دنیا او دنیاوي یې دنیا پسې لګېدلی او دویم قسم حاجیان داسې وي چاهي که د الله نه دعا غواړي دنیا خو هم زموږ ضرورت شته دی که نه دا خو نه چې دنیا به د الله نه غواړو نه دنیا هم غواړه خو ورسره ورسره چې کوم دی نو زیات ترجیح به ستا چې کوم دی د څه وي د آخرت وي چې په دنیا باندې به ته آخرت ته ترجیح ورکړي تو اللہ فرمائی دا حاجیان مجیو دی فرمائی فمن الناسی بعضی دا خلقنا من حاسو بی یقولو چوائی دی ربنا اے رب زمونگا آتنا فی الدنیا راکی ممتا پا دنیا کی یا اللہ سچ راکی ممتا پا دا دنیا کی راکی دنیا دا اللہ پاک نواری دنیا تینا طلب کئی تو اللہ فرمائی چی دے زمان دنیا غواری زوات دنیا ورکوم وما له في الاخره من خلاق او نوی د در پار فی الاخره په اخرت کې من خلاق صحیح سا حج وک د بیت الله حاضری وک د الله د دعاګانو وخت د څه شي د پار د دنیا د پار چې الله دنیا به ښه کی او دنیا کې راته بادشاہی را کی نور کړي راته را کی مالداری راته را کی خپل کور به دې خپل کور راته را کی ډېر زمګي او جیدا دونه را تر راکي او یا الله خټر ګاډي را تر راکي دا شه را تر راکي دا شه را تر راکي نو د دنیا را نه وخت دنیا به ولا ور کړی دا او دومره به ولا ور کړی دا چې څومره د په مقدر کې و د مقدر نه زیات بیا مشته نو دنیا یو وخت الله فرمایي و ما له فی الاخره من خلاق د دې لپاره به د اخرت څخه حصه دي ومنهم او بعض ددین بل حاسو دی یقولو چوائی دی ربنا اے رب زمونگا آتنا فی الدنیا حسنا راکی ممتا پا دنیا کی حسنا حسنا را تراکی حسنا گورا پا دی دوار دعا گانو کم فرق دی او دنیا دار چی دعا وقتنو آغا سوئے دی آتنا فی الدنیا یا اللہ ما تا پا دنیا کی راکی دنیا را تراکی او دې چې دنیا غواړي یا الله په دنیا کې راته سره کې حسنه راکې حسنه او دنیا دار دنیا غواړي که دنیا د خیر وي او که د شر وي او دنیا د حلال وي که د حرام وي او دنیا د عزت وي او که د بې عزتۍ وي دا پروا یې نشته او جو دنیا وي په هر طریقه چې وي هر څه چې وي خو چې دنیا وي
او دا نیک انسان چې دنیا غواړي نو الله فرمایي چې یا الله ته دنیا راکې خو څنګه راکې آسانه هغه دنیا را ته راکې چې زما د پاره د خیر وي هغه دنیا راکې چې زما د پاره د خیر وي حسنه دا یو داسې جامع لفظ دی جامع چې په دې کې د دنیا ټول خیرونه راجمع شوي دي ټول خیر یا الله په دنیا کې ما ته نیکی راکې د نیکۍ کولو توفیق راته راکې یا الله په دغه دنیا کې ما ته ښایسته دنیا راکې په دې کې څه شی دی ښایسته رزق عزتمند رزق فراخي د مال عزت او په دنیاوي ټولو معاملاتو کې چې کم دی نو کامیابي دغه شان نیک اولاد نیک بیبي او دغه رنګي دنیاوي څومره چي دي په دنیا کې راته علم نافع ښایسته تعلیم ښایسته علم ښایسته عمل په دې دنیا کې راته د نیکۍ کولو توفیق دغه شان وغیره وغیره په دنیا کې چې څه د خیر څیزونه دي او ټول په دې کې شامل دي جامع دعا ده جامع د دې وجه نه حضور پاک صلی الله علیه وسلم به اهتمام کولو د دعا همیشه به دا دعا وکړه ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار نو فرمایي راکی مونږ ته په دغه دنیا کې حسنه حسنه راته راکی توفیق د نیکو اعمالو راته راکی علم نافع راته را نصیب کی وفی الاخرت اور کی منت پا اخرت کی حسنتن حسنا پا اخرت کی مراد ہے خیستہ بدلے را نصیب کی پا اخرت کی حسنا سے شیری یا اللہ ترا کی دا اخرت ټول خیرونا ها خیرونا چا جنت دے یا اللہ جنت را ترا نصیب کی یا اللہ پدا اخرت کی راتا آسان حساب کتاب را نصیب کی یا الله جنت ته دخول را ته آسان کی یا الله خپل رضا را ته را نصیب کی په آخرت کی خپل دیدار را ته را نصیب کی په آخرت کی دا ټول به کې شامل دي وقنا عذاب النار او اوسات مونږه بچ کی مونږه د عذاب د اور نه یا الله په آخرت کی ټول خیرونه را ته را کی او د ټولو عذابونو چاغه سخ عذاب پکې عذاب د جهنم د اور دی یا الله د دې نه محفوظ کړي اولای ګوردا کسا دلهم چې د دې د پار نصیب حصہ ده مم ما دا سره کسبو چې دې کم کسب کړي دی والله سریع الحساب او الله په دې جل حساب کوونکی دی دا هغه کسا دی چې دې دا الله رب عزت حصہ ورکړي په دنیا کې د دې د پار خپل حصہ مقرر ده جديد الله پاک د دنیا غواړي کړه غواړي والله رب عزت دې ته دنیاوی حصہ خامخاور کوي او په آخرت کې د دې د پار ډېر لوی حصہ د خیر پرته ده والله سریع الحساب او الله پاک دې جلته سره حساب کوم کې دی دومره جلته سره او چې څنګه د انسان سترګې پټې شوې بس الله پاک د سره حساب شروع وکړي څنګه د انسان سترګې پټېږي حساب به شروع وي انتظار به کې بیا نشته دی دومره په جلته سره الله پاک د دې حساب کوي نو دې کې یو خو تنبیه ده هغه خلکو ته چې تاسو د الله نه غواړئ نو صرف دنیا مه غواړئ صرف دنیا به نه غواړئ که صرف دنیا غواړئ او ستا ټول غرض او لالج او ټول منډه هغه د دنیا د پاره عام طور ډېر خلک داسې وي هغه د قرآن ختم کوي کلام د دنیا د پاره کوي تاسو به کله داسې ډېر څوک نه کتلي چې هغه چېرته خلک راغونډ کړي وي د قرآن پا ختم یې کړی وي د دې د پاره چېرې ما دا ختم دې د پاره وکړو چې زما دا بچي عالم شي دعا راته وکړي یا ما ته چې کوم دی نو الله پاک علم راکړي اور آج کم دین و آخرت میں اللہ خیستہ کی دے دا پارا سو ختم نم نہ کی ہوئے اللہ ماشاءاللہ و جا سو گم ختم کی ہوئے دعاو کی جب دیکھو کہ میں خیر و برکت راشی یہ رد دانو کریم یوشی
دا بچے ملو کر شي دا بیماری دا بیماری نه لری شي او دا وی وی زہ نو لگی وځه چې کوم ډول بار ملته لال شو او دا شو او دا شو نو کله دا قران ختم کړي هغه د دنیا د پاره کومز کړي کومز کړي نفلونه کړي نوافل کړي تهجد کړي ٹھیک شو دا هم د دنیا د پاره زیرا پاره د دنیا د پاره چې بیا کله سوال شروع یې کړه یا الله په دې بدن کې ډېره کمزوري را کمزوري را ختمه کړي دا بیماری به ختمه کړي او یا الله مالداری را ترا وری قرضوں نے اخلاص کے فراغی را ترا کی دا کئی واخرت لے ہیری یا چتا دے کانو بزرگانو سرے تعلق بھی راغم نہ دے دا پاری یا تعویز را لو کا چکا روبار میں خوشی دعا را تو کا چکا روبار میں خوشی امدہ گا کسی بھی دا دعا گانے دے رہے کمی غوانی چا اللہ پاک دے ما سعادت مند کی و اللہ پاک دے ما خوش قسمت کی اللہ پاک دے ما آخرت خیستہ کی دا آخرت دوارا تو دا دعاگان دیر کم خلق والی دا دعاگان دیر کم خلق والی زیاد کوشش دا دی طول خلق و جگم دیرو پر عبادات و سرم سو شہوی دنیا خاصی دا ونی نو دا سنے دا پکار پکار دا دا چی ہر یو کس دا دنیا سر سر آخرت دی والی او باز دا سی بین چی آغا وی چې څه دي نو په آخرت کې دي دا دنیا غوښتل دا هم چې کوم دی نو عیب ګڼي دنیا غوښتل هم عیب ګڼي دا هم نامناسبه خبره ده او د الله نه دنیا غوښتل دا هم چې کوم دی مناسب نه دي نه دا هغه دعاګانې دي چې الله پاک موږ ښودلې دي دا هغه دعاګانې دي حضور پاک علیه صلوات وسلام کړي دي انبیاء کرام چې لوی متوکلین داغ شان و مرتبہ ڈیر اونچا توا نو تے کم جی راگا چتوے دا نہ توکل نہ خراب دا او یا جی کم دیر دا نہ مناسب خبر دا اللہ مون تے تعلیم را کرے دنیا واڑ و آخرت واڑ فاغ دنیا واڑ چا دا خیر دنیا وی فاغ دنیا واڑ چ پائے کہ ستا دا پارا خیر وی او شر پہ کے دی وی فاذا قضیتم مناسککم بس ہر کراچے پورا کئی تاسو مناسک کم مناسک دا حج خپل فذکر اللہ بس یادوی اللہ پاک ذکر کم پشان دا یادوی استاسو آبا کم دا پلاران استاسو او اشد دا ذکر یا زیاد دا یادوی دا پلاران استاسو نا فمن الناس بس بازی دا خلقنا من حاسو گی یقونو چوائی ربنا اے رب زمونگا آتی ناراگی منتا فی الدنیا پا دنیا کی وما له او نوی دا پارا فی الاخرت پا آخرت کی من خلاق سے حصا ومن هم او بازی دا دینا من حاسو گی یقولو چوائی ربنا اے رب زمونگا آتی ناراکی منتا فی الدنیا پا دنیا کی حسنتن حسنان نیکی توفیق دنے کئی وفی الاخرت اوراکی منتا پا آخرت کی حسنا آغا بدلی او اجر لدنی کئی وقنا عذاب النار او ساتی بچو ساتی من دا عذاب دا اورنا اولائی کون دا کسان دی رہو چشتر علمی بددی دا پار نصیب الحصا مما دا آسنا کسبو چی دی کم کسب کنے دی واللہ واللہ پاک سریع الحساب جل حساب کو ان کے دی صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی سیدنا محمد وآلہ وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين فبجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله